د ټاپک څخه وړاندې تاسې لومړی د ویډیو دا کوچنی کلیپ را سره تعقیب کړئ. سلام، وخت مو په خیر. زه بریالی احساس یم. دغه کومه ویډیو چې تاسو ته ښکاري دا پر اویب میوزیک پلیر کې جوړیږي. دا چې څرنګه کولی سو دغه ډول ایډیټینګ ترسره کړو، ټول معلومات او طریقه پر همدې ویډیو کې سټیپ بای سټیپ تاسو ته درښایم. نو که چیرې دا ویډیو معلوماتي و لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ لپاره یو ښه کمنټ وکړئ. وخت مو نه نیسم، راځو د موبایل سکرین ته. دغه ډول ویډیو جوړولو دپاره موږ له دوه اپلیکیشنونو څخه استفاده کوو. دواړه په پلی سټور کې موجود دي. راشئ پلی سټور ته په سرچ کې ولیکئ اویب میوزیک پلیر. لومړی همدا اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. په دوهم نمبر کې تاسو ډاونلوډ کړئ لیټ موشن خپل موبایل ته. دواړه اپلیکیشنان د پلی سټور کې موجود دي. د دې سربیره د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې هم شته. ډېر په اسانۍ سره دواړه ترلاسه کولی شئ. لومړی تاسې راشئ پر خپل موبایل کې د لیټ موشن اپلیکیشن را خلاص کړئ. ټمپلیټ برخې ته راسئ، پورته په اپلوډ اپشن باندې کلیک واخلئ، 3 ډاټ کلیک کړئ، پورته 3 ډاټ کلیک کړئ او په دې ځای کې تاسې د موبایل اپشن انتخاب کړئ. د ټیلیګرام په نوم فولډر پر خپل موبایل کې پیدا کړئ او له دې نه وروسته دغه فایل تاسو اپلوډ کړئ. د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. په دغه طریقې سره دا فایل دلته اپلوډ کیږي. لږ انتظار ورته وکړئ، دا لوډینګ اخلي، د اپلوډ پر حال کې ده. اوس په نیکس بټن باندې کلیک واخلئ او په دې لاندې اپشن باندې کلیک واخلئ. لاندې دا سور کومه کرښه چې تاسو ته ښکاري سره کرښه هم دا کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته په دې اپشن باندې کلیک واخلئ او په دې اپشن کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته تاسو باید خپله میډیا را واخلئ. میډیا انتخاب کړئ. هغه تصویر کوم چې تاسو غواړئ په سی ډي کې تاو شي همغه را واخلئ. دا تصویر ما را واخیسته او بیا هم دا کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته په دغه طریقې سره دا برابرولی سئ. کم او زیات د سربیره سیالي غټولی او کوچنی کولی سئ. په کومه طریقې سره چې تاسو ته ښه ښکاري همغه وکاروئ. اوس د دې د سیب کولو دپاره راځو دا سیب کوو. دا طریقې سره کولی سئ دا جوړ کړئ. په پورته اپشن باندې کلیک واخلئ، دا سیب کیږي او بیا دلته PNG انتخاب کړئ، کرنټ PNG فارمټ، او دا دی دا تصویر موږ سره سیب شو. یو ځل بیا موږ لیټ موشن اپلیکیشن ته راځو. دا ځل یو بل تصویر جوړو. په دغه طریقې سره همدا تصویر ده موږ غواړو یو بل تصویر هم جوړ کړو. دا ټول انتخاب کړئ او په ډیلیټ اپشن باندې کلیک واخلئ. دغه ټول پراجیکټ دې ځای څخه ډیلیټ کیږي. اوس موږ او تاسو غواړو یو نوی تصویر جوړ کړو. هغې دپاره یو ځل بیا په دې پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، میډیا برخې ته راسئ او نوی تصویر انتخاب کړئ. په دغه طریقې سره ځکه موږ دوه تصویرانو ته اړتیا لرو، په پورته اپشن باندې کلیک واخلئ، دا فیټ اپشن باندې کلیک واخلئ تر څو دا پر خپله سایز برابر شي. په دغه طریقې سره له دې نه وروسته دا هم موږ سیب کوو. PNG حالات کې دا تصویر هم سیب کړئ. هغه چې تاسو غواړئ ویدیو کې استعمال کړئ، هغه دواړه تصویران موږ په لیټ موشن اپلیکیشن کې جوړ کړل. اوس تاسو راشئ اویب میوزیک پلیر ته په لوکل اپلوډ فایل باندې کلیک واخلئ او یو ځل بیا تاسو ته ټیلیګرام فولډر ته راشئ. په دې ځای کې به تاسو هم دا یوزلر انتخاب کړئ. د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. په پنسل آیکن باندې کلیک واخلئ. د کلیک کولو وروسته زموږ او ستاسو پروژه دلته پیل کیږي. راځو هم دا کلیک کوو. دې ځای کې به تاسو 3 نمبر افیکټ انتخاب کړئ، بلر افیکټ. د انتخاب نه وروسته یو ځل بیا په دې جنرال اپشن باندې کلیک واخلئ. دا خانه به تاسو ټیک مارک کړئ. د ټیک مارک کولو وروسته راسئ، دا 3 نمبر ایمیج انتخاب کړئ. د کمپوزیشن نه وروسته 3 نمبر ایمیج راځو هم دا انتخابو. د کلیک اخیستلو وروسته زموږ او ستاسو یو ځل بیا د جنرال برخې ته راځو. په دې ځای کې به تاسو ته لیکلي وي ناتینګ، تاسو به راشئ همدا به انتخاب کړئ. ګرانو ملګرو دا دی همدا اپشن کلیک کړئ او دلته تاسو وروستنی اپشن انتخاب کړئ، ټریک پوزیشن. د کلیک کولو وروسته اوس راشئ اولینی انتخاب کړئ، اماونټ. د کلیک کولو وروسته دغه خانه به تاسو وروسته راولئ اخر ته. یو ځل بیا دا دوهم اپشن انتخاب کړئ، اماونټ بي. دا خانه به دلته لیکلي 500، د دې په ځای به تاسو ولیکئ 410 یا هم 418. په دغه ترتیب سره به سټیپ بای سټیپ مخته لاړ شئ. زموږ پروژه تر دې ځایه راورسېده. اوس یو ځل بیا راځو په لاندې اپشن باندې کلیک اخلو. دې ځای کې لیکل شوي دي بلر افیکټ. راځو دا 4 نمبر ایمیج پر همدې ځای کې انتخابو. د انتخاب نه وروسته یو ځل بیا دغه خانې به تاسو نوي ټیکمار به لګولی وي، دا به تاسو لرې کړئ. د لرې کولو وروسته
یو ځل بیا دغه خانې تاسو ښکته او پورته کولی شئ، یعنې دغه هر اپشن تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. د ایمیج اپشن انتخاب کړئ. د انتخاب نه وروسته دلته هم دا ایمیج کلیک کړئ. د کلیک نه وروسته دغلته تاسو راشئ ګرانو ملګرو ټریک پوزیشن باندې کلیک واخلئ. په دغه ترتیب سره دغه اپشن کلیک کړئ او دغه ترانسپرنسي دی اپشن د کلیک کولو وروسته زموږ پروژه یو څه ناڅه مخته ځي. په دغه طریقې سره یو ځل بیا بلر افیکټ ته راسئ. موږ او تاسو 2 ایمیجه جوړ کړي دي او له دې څخه موږ او تاسو غواړو ویډیو جوړه کړو. د بلر افیکټ نه وروسته یو ځل بیا اپیرنس برخې ته راځو او دلته به تاسو دغه خانې ټیک مارک کړئ. لومړنۍ خانه ټیک مارک کړئ، دوهمه مه ټیک مارک کوئ. یو ځل بیا جنرال برخې ته راسئ او دا اپشن هم ټیک مارک کړئ. دا کلیک کولو وروسته به تاسو سره دغه برخه کې نور اپشن هم راسي. ایمیج برخې ته به راسئ، دا لومړنی ایمیج به انتخاب کړئ او بیا جنرال برخې ته راسئ او ایمیج اپشن کلیک کړئ. ایمیج د کلیک کولو وروسته لږ لاندې نور ښکته راسئ، دغه اپشن کلیک کړئ. په دې ځای کې به تاسو فیک ایمیج دا کلیک کړئ. زموږ او ستاسو یو تصویر جوړ شو. اوس به یو ځل بیا تاسو یو بل تصویر راواخلئ په همدغه ترتیب سره د یوټیوب په سیز کې. که په هر سیز کې وي د خپل ګالري څخه یو تصویر راواخلئ، تر څو یې پر بیکګراوند کې اډ کړئ. زه دا تصویر راخلم د یوټیوب په سیز کې ده. ورې هغه تصویر مونږ سره اډ شو، د موبایل سکرین باندې ښکاري. اوس یو ځل بیا لاندې ایمیج برخې ته راسئ. په دې ځای کې لیکل شوی ده ایمیج. یو ځل بیا جنرال کلیک کړئ او دا اپشن ټیک مارک کړئ. دا ویډیو په قرار جوړوم تر څو تاسو ورباندې لا ښه پوه شئ. یو ځل بیا ایمیج اپشن کلیک کړئ او دا هر یو ایمیج کلیک کوئ او بیا دې دواړو خواو ته همدغه یو رقم اپشن درکوي. تاسو به دواړه کلیک کوئ او دلته هم په پیک ایمیج باندې کلیک واخلئ. اوس هغه کوم تصویر چې په دوهم ځل باندې مونږ جوړ کړ په لیټ موشن کې همغه راواخلئ. دوهم ځل چې کوم تصویر مونږ او تاسو جوړ کړ په لیټ موشن کې همغه راواخلئ او دلته یو ځل بیا جنرال برخې ته راسئ، ایمیج اپشن انتخاب کړئ. دا اپشن ټیک مارک کړئ. دا ټیک مارک کولو وروسته ګورئ هغه تصویر مونږ او تاسو سره شو کیږي. یو ځل بیا ایمیج برخې ته راځو. مونږ اوس هغه دوهم تصویر هم راخلو تر څو ویډیو چمتو شي. د جنرال برخې ته راځو، ایمیج انتخابو. د انتخاب نه وروسته دغه خانه ټیک مارک کړئ او په پیک ایمیج باندې کلیک واخلئ. دې ځای کې به تاسو هغه دوهم تصویر انتخاب کړئ کوم چې موږ دوهم ځل لپاره لومړی جوړ کړو. همدا تصویر راخلو په دغه طریقې سره. یو ځل بیا په جنرال اپشن باندې کلیک واخلئ، دا اپشن ټیک مارک کړئ. ګوره دا اوس موږ سره شو کیږي. زموږ ویډیو تر دې ځایه چمتو شوه. اوس به موږ او تاسو لږ ذره نور کار پکې کوو تر څو دواړه یو ځای کړو. په ایمیج اپشن باندې کلیک واخلئ، وروستنی اپشن. یو ځل بیا په ایمیج باندې کلیک واخلئ، لاندې ښکته خانه ټیک مارک کړئ. دا ټیک مارک کولو وروسته دغه ماسک ایمیج به لیکلی وي، همدې باندې کلیک واخلئ او دلته به تاسو دا پیک یوز ډیفولټ باندې کلیک واخلئ. په دغه طریقې سره سټیپ بای سټیپ مخته لاړ شئ. یو ځل بیا دلته پورته راشئ، ایمیج برخې ته راځو، ایمیج کلیک کوو. تاسو کولی شئ بلر افیکټ هم ورباندې اپلای کړئ. راځو همدا کلیک کوو. په دې ځای کې یو ځل بیا جنرال برخې ته راشئ. دلته تاسو دغلته لیکلي دي اینډ. تاسو به راشئ همدا به کلیک کړئ او دلته به په لومړنی اپشن انتخاب کړئ. د لومړني اپشن انتخاب نه وروسته زموږ ویډیو چمتو شوه. اوس که چیرې تاسو غواړئ له دې سره موزیک اډ کړئ نو په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ. دغه پورته 3 خانې تاسو ته ښکاري. کولی شئ لیبرري برخې ته راسئ، موزیک، سندره، هر څه چې ستاسو خوښه وي همغه ورباندې اپلای کولی شئ. پورته سرچ برخې نه هم تاسو سندره راخیستلی شئ. په سرچ کې د یو سندرې یا هم د یو موزیک نوم ولیکئ، همغه به ستاسو مخ ته راشي او بیا یې دلته ورباندې اډ کولی شئ. ګورئ زموږ ویډیو چمتو شوه، موزیک ورسره اډ کیږي. په دغه طریقې سره په دغه خانه کې د موزیک نوم او اړوند نور معلومات راخیستل کیږي. اوس تاسو غواړئ دغه څو ثانیې ویډیو جوړه کړئ یا هم څو دقیقې ویډیو غواړئ جوړه کړئ، هغه له دې ځای څخه تاسو انتخابولی شئ. ګورئ که چیرې تاسو غواړئ دقیقې ویډیو جوړه کړئ، یعنې 10 دقیقې یا هم 15 دقیقې، نو په دغه لوړو خانو باندې دقیقې حسابیږي او په دې کوچنیو خانو باندې اوس چې دا
بیا ثاني تاسو ته ښودل کېږي. په ایکسپورټ بټن باندې کلیک واخلئ. دا ویډیو به تاسو سره دوستانو دا وه هغه طریقه چې څرنګه کولی سو په اویب میوزیک پلیر کې خپل ځان دپاره یوه ویډیو جوړه کړو. که چیرې دا ویډیو تاسو دپاره مهمه وه لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ دپاره یو ښه کمنټ وکړئ. اړوند مواد ټول د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود دي، کولی سئ خپل ځان دپاره ترلاسه کړئ. تر بیا ښه وخت ښې چارې، الله مو مل شه.